په افغانستان په خوست ولایت کې په مبینه توګه د پاکستان د پوځي هلیکاپټر په هوایی بریدونو کې د وزیرستان د خلکو د وژنې په ضد د شمالي وزیرستان خلکو د خیبر پختونخوا په بنو سیمه کې احتجاجي پر لټ دوامدار ساتلې او غوښتنه کوي چې د دغو هوایی بریدونو په لټنې او د دوی مسؤلینو په ضد د اقدامات وکړی شي. په بنو کې په احتجاجي پرلت کې د راټول شوو وزیرستانیانو غوښتنه ده چې کم خلک د پوځي عملیاتو له امله افغانستان ته په کډو کولو مجبور شوي وي، هغه دې هم په درناوي سره راستانه کړی شي، په خپلو سیمو کې دې آباد او ورته دې اسانیانې هم ورکړی شي. ایسا پیر یا ریاست پاکستان دی چې دا مو دهشتګرد مړ کړی دی. آیا دا وړکې وړکې جینکۍ تېرسری دا دهشتګرد دي؟ دا ډېرې دهشتګرد دي. مظاهره کوونکو قبایلي مشرانو ډاکټر ګلالام خان، خنیف داوړ، ملک رحمت غلام او نورو مشرانو په خوست کې د وزیرستان د کډوالو په کیمپ د پاکستانی د پوځي هلیکاپټرو هوایی بریدونو ظلم بللی او ویلی یې دي ورته د څوکیداري کولو سزا ورکولی شي او نسلونه یې له منځه ورکول کېږي. موږ د دغه ملک یو، موږ په دغه خپل کېر دی، موږ کېر دی په دغه د موږ ژبه دی چې دی دغه زړه پرې باد کړو چې موږ د ودا ته نه مجبوره دي. موږ چېرې په دغه اوته ورځې کې یوه ګملا موته کړه، چېرې موږ یو داسې تجاوز وایلیشن وکړه چې هغه د آئین خلاف وي، د قانون خلاف وي. موږ داسې کړي دي، بیا یې نه کړي، ویلې چې موږ حقوق ته روغلي، خپل حقوق وګوري. قبایلو په ډاګه کړی چې هغوی د ملک او قام په خاطر خپل کورونه پرې ایښي وو کوم چې وروستۍ ړنګ کړی شوي وو، خو دغه ټولې قربانۍ هم په خاطر کې را نه وستل شوې او هغو ته د امن او اسانو ورکولو په ځای د هغو په ورونو هم هوایی بمباري وکړې شوه. فرحت الله بابر، وحدت نیوز، بنو.